بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نننی ټاپک زموږ سره دی سوالوینګ. اردو کې ورته نیګل نه وایي او په پښتو کې ورته موږ د خوراک تېرول، د خوراک نړۍ د خولې نه د خوراک د نلۍ د تېرول دې ته موږ وایو سوالوینګ. د ډیفینیشن کې ورته وګورئ: د پروسس بای وچ هغه عمل چې د هغې په ذریعه فوډ از ټیکن خوراک اخیستی کېږي تھرو د ماوث اینډ اسوفیګس اینډ د سټمک، لکه خولې نه خوراک اسوفیګس ته، اسوفیګس نه بیا معدې ته. دې پروسس ته موږ سوالوینګ وایو. پښتو کې ورته ساده موږ د خوراک دنده کولو ته، د خوراک تېرولو ته موږ سوالوینګ وایو. دا سوالوینګ چې زموږ سره کېږي دا په درې سټیجه کې کېږي. په درې سټیجه کې لکه د نوړۍ تېرول یا د خوراک دنده کول په درې سټیجه کې کمپلیټ کېږي. اورنۍ سټیج زموږ سره دی اورل سټیج، بل دی فیرینجل سټیج او بل دی اسوفیجل سټیج. اورل سټیج مطلب دا داسې سټیج چې دا سټیج په پخلي کې ادا کېږي. پخلي کې به څه کېږي؟ لکه فرض کا دا زموږ سره زموږ دا ژبه ده، ټیک ده، او دا بره دا غاښونه شو، سفوز او دم غاښونه دي. نو په ژبه په اورل سټیج کې به دا کېږي چې دا خوراک چې کله دنده راغی، دا خوراک د میسټیکیشن نه بعد، میسټیکیشن دې ته وایي چې دا خوراک د دې غاښونو په مدد سره ورکوټ شي ته موږ میسټیکیشن وایو. نو دغې میسټیکیشن نه بعد د دې خوراک سره بیا دلته کې سلیوري ګلینډ کې لاړې، هغه لاړې دې خوراک سره میلاویږي، ټیک ده. نو اولنۍ خبره ده بولس فارمیشن. نو دا مات شوی خوراک به داسې مات شي او دا په اخره کې بیا داسې یو بال لایک سټرکچر جوړېږي، بال لایک داسې بال شان شی به جوړېږي. دې ته موږ وایو بولس فارمیشن. د نوړۍ دا خوراک چې کم پوټي پوټي شو نو دې داسې د ګین یا د بال په شان یو سټرکچر جوړ کړو چې دغه سټرکچر ته موږ بیا وایو بولس. بولس مطلب مات شوی خوراک داسې نوړۍ په شکل کې دا جوړ شو. دویم پسې دی مومنټ اف ټنګ. دلته پکې مطلب ډېر لازمي کار دا دی لکه د ژبې د مومنټ ډېر زیات اهم کردار ادا کوي. لکه فرض کړه دا زموږ ژبه ده، دا به دې خولې کې ژبه ده. چې کله په اورل سټیج کې چې کله بولس تیار شو، لکه بولس لیټ سپوز لکه دا زموږ سره نوړۍ ده، ټیک شو، دا ژبه دا مې نوړۍ ده. نو د مخکې فرنټ نه به دا ژبه داسې راوچتېږي، داسې مومنټ به دې طرف کوي او د نوړۍ شا طرف ته به داسې راځي، دا بولس داسې را روان وي. مومنټ اف د ټنګ مطلب دا دی چې دا ژبه داسې نارمل پرته ده، چې کله بولس پرې تیار شو نو دا ژبه به تاسو ته ما وویل که نه، دا ژبه د دې دا سر بسې په پورته مومنټ شروع کړي او دا سر به په کته مومنټ شروع کړي. نو دا نوړۍ به بیا سره راوړي دلته به ځي کې ته راورسي. کلیر. دویم ضروري خبر پکې دا شو. درېیمه خبره پکې دا ده کلوزینګ د نیزل اوپننګ. ګورئ دا پوزه نه ده، دا پوزه شاته تلل او دلته کې په دې خولې کې کولاویږي، هغه ته موږ نیزل اوپننګ وایو. مطلب د پوزې د سوري دا پې پورې شاته تللی خولې کې. نو دلته کې زموږ بره دا تالو چې دی بره، لاندې نه بره. نو دلته کې دوه قسمه تالو، یو که تاسو بد ته باندې محسوس کړئ دا مخې تالو ته هارډ دی، سخت دی، سخت. او که تاسو لږ بیک شاته لاړ شئ او تالو لږ ودرون، دا تالو ډېر سي پوستین په شان پوست دی، نو دا تالو هم شاته لاړ شي. دا افر فلور باندې چې کوم دغه دی پیلټ دی تالو دی، دا هم داسې لږ شا طرف ته لاړ شي چې شاته لاړ شي. نو دلته کې بره زه به تاسو سپوز دا کوم لکه فرض کا دا زموږ هغه سافټ تالو دی، دا سافټ تالو دی، ټیک شو، دا سافټ تالو دی. نو دلته کې هغه اوپننګ راغلی، یو اوپننګ دا دی او بل فرض کا دا دی دا. نو دا تالو شاته مومنټ شروع کړي او دلته کې دا اوپننګ تاسو له بند کړي. د فوزي نه چې کوم سوري راغلی داسې په دې سایډ باندې، ټیک ده دا. نو دا سافټ تالو بس تاسو دا اوپننګ باندې. د هغې وجه دا ده چې کله خوراک ښکته ځي نو چې چېرته د دې ښکته ځای باندې په پورته په دې سورو کې پوزې ته واپس را نه شي، ټیک ده. نو دا درې خبرې شوې زموږ په اورل سټیج کې. په اورل سټیج کې به اوله نوړۍ جوړه شي، د نوړۍ نه بعد بیا ستاسو ټنګ مومنټ اف ټنګ، ژبه مو مومنټ شروع کړي، ټیک ده. مومنټ به داسې دا به داسې را روان دا به کته کېږي. او بل کلوزینګ اف د نیزل کیویټي. دا تالو دی، دا هارډ تالو دی او دا سافټ تالو دی. سافټ تالو به شاته مومنټ شروع وي، د نوړۍ ترول په ټایم کې به شاته لاړ شي. چې شاته لاړ شي نو دلته کې بره نیزل اوپننګ دی، سوري دی، هغه ته به اړم شي داسې، مطلب هغه سوري دی، دې ته به داسې اړم شي، مطلب دا خوراک به په پورته په سپېمو نه راوځي ورته، دا به ښکته به دي خوراک نلۍ کې راځي. دا خو زموږ سره ختم شو، د دغه خبره وشوه د اورل سټیج. اوس پسې دی فیرینجل سټیج. فیرینجل سټیج مطلب فیرنکس چې کومه دی، فیرنکس ته خوراک راواوړو. نو په فیرنکس کې زموږ سره دلته کې دا یو کویک او ډیر شارټ ټایم
په دې فیرنجل سټیج کې لګي. اورل سټیج کې ډېر ټایم لګي، نوړی جوړېدل او بیا ژبه شاته تلو کته تلو فلیټ شاته تلو دې لږ ټایم اخیسته. خو ستاسو چې کوم فیرنجل سټیج دی په دې کې دا یو ډېر کویک کار دی. لکه دې خو ګورئ دا زموږ سره د هوا نه لای ده، ټیک ده دا، او دا پسې ورپسې زموږ سره د خوراک نه لای ده. دې خو ګورئ دا شو د هوا نه لای، زه به پسې دا ټریکیزش وکړم. نو دلته کې د دې ژبې په بیک باندې دلته کې یو ځای دی چې هغې ته موږ څه شی وایو، هغه ته موږ ایپیګلاټس وایو، ټیک ده. او دې د هوا دې نړۍ ته موږ ګلاټس وایو، ګلاټس نومونه اوس یاد کړئ، ګلاټس. او دې شي ته څه وایو، دې ته موږ وایو ایپیګلاټس، ایپیګلاټس. ګورئ دلته کې به په فیرنجل سټیج کې به نور هېڅ نه کېږي، صرف به دا کېږي چې دا ټریکه نه دا ټریکه د هوا نه لای، د دې دا کوم اوپننګ دی دا به بندېږي، دا به بندېږي، دا به څوک بندوي، دا به د ایپیګلاټس سره دا به تاله بند کړي. ګورئ دلته چې دا ژبه بیک مومنټ شروع کړو نو دلته کې دا دغه هم دی که نه، دا ایپیګلاټس دا هم شاته راشي چې شاته راشي او په دې دا نوړې پرته ده، دا نوړې په دې پرته نو داسې را روانه داسې ښکته راځي، داسې ورو ورو ښکته راغی نو تله دا ټریکیا بنده کړه او خوراک ډز دلته راولوېد. دا په فیرنجل سټیج کې دا کېږي. په فیرنجل سټیج کې هېڅ څه نشته، آسان دی. دلته چې کله ژبې شا طرف ته زور شروع کړو نو په دې ژبې په بیک سایډ باندې یو څیز دی چې هغه ته موږ ایپیګلاټس وایو او د ټریکې دې سوري ته موږ ګلاټس وایو. نو دا خوراک په دې ګلاټس باندې سره خویږي او لکه دا ګلاټس چې ښکته راغی په دې ټریکې باندې کېناست، چې په دې ټریکې باندې کېناست دا سوري بند شو، د هوا نلۍ کې خوراک اوبه نشي تللی، نو دا خوراک به سیده راشي د خوراک نلۍ ته. ګورئ موږ ته کله کله مشران دا وایي چې تاسو د خوراک په ټایم کې خبرې مه کوئ. د خوراک په ټایم کې خبرې ځکه مه کوئ چې کله ته په خوراک په ټایم کې خپل سوالوینګ کې خوراک تېرې او ته په دغه ټایم کې خبرې کوې، دا ایپیګلاټس نه دی، دا کوم ټوکړه چې غوښه ده دا مطلب ته ډسټرب کړه ولې خوځوله ورو ورو خوځوله، دا خوراک دا نوړۍ د دې خوراک نلۍ په ځای باندې دی دغه ته هم راتلی شي څه شي ته د هوا د نلۍ ته. بیا دې ته موږ وایو چوکینګ. چوکینګ یو خطرناک کنډیشن دی، په دې باندې به که خیر خبره کوو بیا نو که دا تا خبرې کولې یا داسې څه وجه وشوه ډسټرب شو دا ځای کې نو دا خوراک د خوراک نلۍ په ځای باندې دلته هم راتلی شي، دې نه که بیا د انسان مرګ هم کېدی شي که ډېر زیات سیویر چوکینګ وشي. ښه دا خو مو شوه، د دې نه بعد لکه دلته کې ټریکه کلوز، ټریکه بنده شو، ټریکه چا بنده کړه ایپیګلاټس. ټریکه د ټاپ د سر ته مونږ لیرنګس دی او په لیرنګس کې چې کوم سوری دی د ټریکه د ټاپ ته مونږ لیرنګس دی او لیرنګس د سوري ته مونږ ګلاټس وایو، د ګلاټس پس دا ایپیګلاټس راغی دا سوري کمپلیټ بند کړه نو خوراک به اوس دلته نشي تللی، دلته به راځي. دې پسې بیا د ایسوفیجل سټیج. ایسوفیجل سټیج کې خوراک اوس په ښکته را روان شو، فرض کا ایسوفیجل سټیج کې دا ایسوفیګس تاسو ټیک ده خوراک دلته راغی نو دلته کې دا خوراک دوه داسې قوتونه دي چې د هغې په مدد سره دا خوراک په دې دغه کې ښکته روان دی. یو خو ګریویټي فورس دی، ګریویټي فورس. د ګریویټي فورس نه علاوه دلته فیرسټالسس ته وایي، فیرسټالسس په فیرسټالسس په خیر ځان له لیکچر اپلوډ کوو. نو دا خوراک داسې ښکته ویو په شکل کې داسې روان دی په دغه کې په دې ایسوفیګس کې دا خوراک داسې ښکته روان دی کلیر. او دغه د پیرسټالسس یو بل د ګریویټي فورس هم دی. نو دا خوراک په دې معده کې په دې ایسوفیګس کې روان دی چېرته به راورسي دا به راورسي لکه معدې ته. په معده کې چې خوراک څه کېږي هغه به که خیر په خپل ټایم باندې وایو. دې دوباره ریویو ته وګورئ، سوالنګ هغه عمل دی چې د دې خولې نه دا خوراک دې معدې ته راورسي یا د ایسوفیګس نه ایسوفیګس نه بیا معدې ته راورسي، دې ته وایي د خوراک تېرول یا نیګل نه د پوردو کې وایي. نو دا په 3 سټیج کې مکمل کېږي. لکه تا خوراک کې نوړۍ طریقې ته خو ډېر اسان او شارټ کټ خبره ده، خو په دې پسې شاته الله پاک چې کوم میکانیزم کړی هغه ډېر زیات کمپلیکیټډ دی. الله ډېر لوی ذات دی. نو ګوره اورل سټیج موږ سره اورل سټیج کې به اولنۍ څه نوړۍ جوړه شي او بیا به چې نوړۍ جوړېدل نه بعد وروسته ژبه مومنټ کوي، ژبه آفورډ به مومنټ کوي او دا به لوور ښکته به مومنټ کوي داسې راښکته شي نو خوراک به دماغي طرف ته ورنږدې کړي. د دغې نه بعد بیا دلته کې کلوزینګ د نیزل اوپننګ د دې پوزې نه سوري راغلي هغه سوري به زموږ سره بندېږي. هغه څوک بندېږي ساوټ پیلټ، هغه پوز تالون دی هغه به شاته لاړ شي هغه پوزې سوري به بند کړي. ولې به بندېږي هغه ما تاسو ته ویل چې چېرته خوراک سپېږمو ته واپس را نه شي. بیا پسې زموږ سره د فیرنجل سټیج. په فیرنجل سټیج کې به زموږ سره ټریکې بندېږي. دا ژبه د ژبې نه شا دلته کې یو سټرکچر دی چې هغه ته موږ ایپیګلاټس وایو او دا د هوا نلۍ ده. دې هوا نلۍ د ټاپ باندې یو سوری دی چې هغه سوري ته موږ ګلاټس وایو. نو دا ایپیګلاټس به راشي په دې ګلاټس به کښېني. لکه مطلب دا زموږ سره
ټری کې د اپیګلایټس په دې باندې راغی د سیفیک کینس نو به خوراک په دې باندې به تاسو ووایي او دې خوراک دغه هوا نه لته باندې راځي بلکې دلته د خوراک نه لته به خوراک راولوي دا خبره شوه بیا زموږ سره اسوفیجل سټیج کې به دا خوراک په دې اسوفیګس کې کته رواني دې خوراک د ښکته تلو د مسلز د کنټرکشن له وجې نه خوراک کته روان دی ول ګریویټي پی ام افلاګي ګریویټي څه ته وایي ځمکه هر شی ځان ته راکاږي نو دا خوراک داسې بره د ښکته به رواني ګڼه دې ته موږ وایو اسوفیجل سټیج خوراک به په دې 3 سټیجو کې معدې ته راورسي نو زه امید کوم تاسو په دې ټاپک پوه شوي بیا به ملاقات کوو که خیري په نوي ټاپک کې تھینک یو الله حافظ